د فخر او د ویاړ ځای ده چې زموږ ځوانان ورزشکاران او د ورزش اتلان مو پرله پسې د نړۍ په ورزشي رویدادونو کې اتلولي او افتخارات په خپل نامه کوي او مډالونه ګټي. تر هر څه اول د ازبکستان هیواد نه راستنه شوو قدرمنو ورزشکارانو او قهرمانانو ته د دغو مډالونو تبریکي وایم او په دوهم قدم کې د ورزش ادارې محترمو مشرانو ته د تبریکي ترڅنګ دا درکوم چې دوی په کمو او محدودو امکاناتو وکولای سوی د ورزش اداره په پښو ودروي، ورزشکاران حمایت کړي او د تیر کال په جریان کې چې موږ وکتل د ورزش ادارې مختلفو فدراسیونونو لکه د رزمي ورزشونو ترڅنګ د فوټبالو، فوټسالو نورو فدراسیونونو کې د پام وړ لاسته راوړنې درلودې، مډالونه یې ګټلي وو او دا یو د پام وړ پرمختګ ده او د دې باید ستاینه او قدرداني وکړو. ورزش لکه څنګه چې دلته مشرانو اختري صاحب یادونه وکړه، سالم عقل په سالم بدن کې وي او ورزش د سلامتیا د روغتیا په برخه کې یو مهم فکتور ده او ځوانان چې په پراخه کچه او دلته چې موږ ګورو مختلف فدراسیونونه موجود دي او په ټولو فدراسیونونو کې ځوانان مصروف دي او د شوق له مخې د جذبې له مخې د ورزشونه کوي، خپل صحت تضمینوي او د هغې ترڅنګ په نړیوالو لوبو او رویدادونو کې برخه اخلي او افتخارات راوړي. دا د دې څرګندونه کوي چې د ورزش اداره او په ټوله کې اسلامي امارت د ورزشکارانو ترڅنګ ولاړ ده، د هغوی حمایت کوي او هغوی ته په بېلابېلو برخو کې اسانتیاوې رامنځته کوي او هغوی ته زمینه مساعده کوي چې د هیواد په نمایندګي په نړیوالو لوبو کې شرکت وکړي او ښه کارکردګي ترسره کړي. دغه راز لکه څنګه چې دا نن موږ شاهدان یو چې یو شمېر ورزشکارانو مډالونه ګټلي دي، لا هم ورزشکاران باید خپلو اړوندو برخو کې خپل ظرفیتونه لوړ کړي، کوشش وکړي تر څو د افغانستان نوم رالوړ کړي او دغه ځوانان چې نورو هیوادو ته د لوبو په نیت ځي دوی د افغانستان د خلکو نمایندګي کوي او دوی باید دلته ښه نمایندګي وکړي او د ورزش یو داسې ژبه ده د ورزش له طریقه او د ورزشکارانو له لارې د افغانانو پیغام تر نړیوالو میدانونو رسوي. نو موږ هیله او امید دا ده چې د ورزش اداره لا هم د ورزشکارانو پوره حمایت وکړي او کومې ستونزې چې دوی لري د هغو په حل کولو کې ورسره مرسته وکړي. له تاسو ورزشکارانو سره ټول د هیواد ټول وګړي در سره دي، ټول نظام مو ترڅنګ ولاړ ده.